بسم الله الرحمن الرحیم زبا دا وایم چې دو ټورو کې زیدي نېشنل ټیم ملي لوبل سره پات شوې ما نو هغه کومه تجربه چې ما د ملي لوبل نه حاصله کړې دا هغه کوشش کوم چې د غلطا د انډر 19 ورلد کپ کې استعمال کما او دا نور د ما کوم دی ولان چې د ټیم میټس مې دی دوی سره شیر کما او زیات کوشش مې هم دغه دی چې هغه کومه تجربه چې ما حاصله کړې هغه دوی سره شریک کوم خلکو څخه هیله همدغه ده چې کوشش دې وکړي چې خپل لوبغاړي تشویق کړي دعاګانې یاد وساتي او بیا هم کومه لاسته راوړنه چې مونږ کوو کامیابي میچ یې ګټو هغه دې کوشش وکړي په ډزو دې نه لمانځي ځکه هغه اکثره داسې کېږي چې زیان رسي خلکو ته نو دغه خواهش کوم دوی نه چې څومره دوی مونږ ته مینه راکوي مونږ تشویق کوي او مونږ ښه لوبه کوو.